یزړه یلی ونیشي څه په ګډو وډو سره یو یار لدی ورکوم دا پیریان در نو باسم و رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته او رقیبه خو کګیر مې کړي نوکان در نو باسم هر ځای کې چې پروګرام کېږي په هغې کې به شور وي په هغې کې به خلک شپېلي وخي د ټولو ملګرو د خبرې سره اتفاق کومه خو داسې شی دی چې مونږ یو هلکان مونږ څه بوډاګان نه یو ښې چغې وښئ ښه مستي کوئ دا چې کوم دی دا د عابد ملنګ دویم واده دی دویم چې کتاب دا دویم واده دی دا د عابد ملنګ دویم واده دی هغه پیله خو کړی دی اوس دواړه ودونه دی خدای مکمل کړي او د دیر په خاوره بیا د کومبړ میدان په خاوره ډېر ښکلی پروګرام دی ډېر ښکلی روان دی او شور شغرب خو پکې خامخا نو مونږ څه داسې مړي له خو نه یو راغلي چې زما له چا سره یاري وه بس ته پرې مې ښه ده څه د ټول کور ذمواري وه بس ته پرې مې ښه ده زه په یو چا باندې مین وم خو په ما نه و د تشکنډر څوکیداري وه بس ته پرې مې ښه ده او نه مې خدمت ته پښتو کړی نه کولی شمه زما د خوښې شاعري وه بس ته پرې مې ښه ده دوه شعره چې فیسبوکي ته ور دی تعلیم یې ځای ته ورسوو پرون چا مړي ته لیکلي و چې مزې دې وکړې فیسبوکي ته ور دی تعلیم یې ځای ته ورسوو پرون چا مړي ته لیکلي و چې مزې دې وکړې و چې ښایستونه ټول په غرونو کې پراته دي نفرتونه په ښارونو کې پراته دي چېرته یو نیم پکې وایي نو زړه مو ښه شي ښکلي ټول په کالجونو کې پراته دي چېرته یو نیم پکې وایي نو زړه مو ښه شي ښکلي ټول په کالجونو کې پراته دي چې ژوند که بېلتانه وې نو مړ به وې مرګ که د خفګانه وې نو مړ به وې ژوند کې خو مې یو الله ته سترګې دي رزق که د خانه وې نو مړ به وې زه په مینه کلکه عقیده ساتم ځکه بې ایمانه وې نو مړ به وې او دا خدای دوه درېو میاشتو رنځور کړم عشق که د پخوانه وې نو مړ به وې او دا شهید دی مخامخ یې ویشتی دی ویشتی که یې د شانه وې نو مړ به وې زه ضمیر د مور په دعا رنګ یم بیل که د بابا نه وې نو مړ به وې بل طرف ته وړو چې یو ښکلی به راتلو په دغه لار لکه یو ښکلی به راتلو په دغه لار لکه د مار زه هم ورته په لار کې پروت وم جار او رقیبه منګری دی سم ټکونه پې در کومه ساتلی مې دی ځان له ښکلی یار او رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره په لار کې چېرته پروت په یې مردار یو نظم غوښتنه چا کړې په ترنم کې چې پروفایل له خو هر سړی د کار تصویر وباسي الګ ته او که جینۍ په ډیسلار تصویر وباسي ریباره ته چې وې تصویر وباسو بیا زو ریباره دې جینۍ له به د پلار تصویر وباسي یو نظم غوښتنه چا کړې ترنم کې چې یادونه به مې خیال یادونه به مې خیال راوستل چې کله مړه وه د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه وه یادونه به مې خیال غربته دومره څېواو چې کپن له پیسې نه وې غربته دومره څېواو چې کپن له پیسې نه وې دا هر څه مې په زړه باندې لیکل چې کله مړه وه او د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه وه یادونه به مې خیال یو زم یو مې کورو یو مې مور و یو مې خور وه یو زم یو مې کورو یو مې مور و یو مې خور وه زمانه زما خور
چړل چې کلم لوا یادونه به مې خیال لرا وستل چې کلم لوا د مور د خپو تلی زمیرا چې مور مړه شوه کیفیت مې داسې جوړ شو زمیرا چې مور مړه شوه کیفیت مې داسې جوړ شو داغونه به مې لاس لوره کول چې کلم لوا او د مور د خپو تلی مې ښکوله ول چې کلم لوا یادونه به مې خیال چې خود غرضه پلار او زوی شي لور او مور شي چې لالچ په منځ کې راشي هر څه اور شي د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغه وکړي ګناهګاره پکې خور شي د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغه وکړي ګناهګاره پکې خور شي ملا صاحب یو تعویذ راله پکار دی چې دا زړه مې د بېننګه یاره تور شي یا ملا صاحب یو تعویذ راله پکار دی چې دا زړه مې د بېننګه یاره تور شي او په مینت په پردی لور بچي له غواړي بیا یې دښمنه شي چې کله یې انګور شي څلور شعره درته ویم بیا درنه اجازت غواړم چې تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم خدای شته دی چې زور د هر ارمان درنه وباسم تا ماته چې د سرو شونډو د پاسه رقیب شوی که چېرته په لاس راغلی نو پیزوان درنه وباسم یا زړه یا لیونی شي څه په ګډو وډو سره یو یار له دې ورکومه دا پیریان درنه وباسم او رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته او رقیبه خو که ګیر مې کړي نوکان درنه وباسم